ټول ته په جمع السلام علیکم. څنګه یې سټوډنټانو؟ امید لرم چې ښه به وئ او زموږ چې کوم CSS بیسیک کورس او به تاسو کور کړی یي. نن زموږ ایڈوانس کورس ورکېدو والا دی CSS والا. نو یې لومبه کلاس دی چې هغې کې راځئ شروع کوو چې هغې کې څه څه دي. نو په دې کې لومبه چې کوم دغه دی پراپرټیز دا زموږ ګریډینټ ته gradient کې زموږ لینیر radial او conic ټایپ gradient کلرز دي. अब موږ ګورو چې دا څنګه کار کوي. ټیک شو؟ نو راځئ لومبه موږ وګورو. دا لومبه موږ سره دی لینیر gradient چې کې دوه کلرز استعمالیږي، زیات هم پکې استعمالولی شئ. او دې دپاره چې دا ټاپ ټو باټم properties او bottom to top to left to right to bottom right to bottom left 90 degree 180 degree دا موږ استعمالولی شو. نو چې دې پریکټیکل وکړو دلته کې به راشو. موږ یو فایل جوړ کړی دی او دې کې مو ټایټل ګریډینټ ورکړی دی او په دې کې باډي کې موږ H1 کې ګریډینټ لیکلی دی. ټیک شوه؟ او دلته کې موږ یو کلاس ورکړی دی بکس 1 ته. ټیک شوه؟ نو دا موږ سره شو ډیف. ټیک شوه؟ او ډیف کې چې دی یا دلته کې تاسو دا هم ورکولی شئ، بکس 1 هم ورکولی شئ، یا دې ته به موږ بکس ورکو نوم او دلته کې به شي ډاټ. ټیک شوه؟ او دا موږ سره شي بکس. د دې ویټ هایټ او مارجن دی. ها دلته کې نو دا وکړي. نو دلته کې اوس موږ په دې باندې بیکګراوند کلر استعمالوو چې څنګه به نو راځي چې موږ شروع کړو. دا به موږ سره بیکګراوند ایمیج بیکګراوند ایمیج او دلته کې موږ ورکړو لینیر ګریډینټ. ټیک شوه؟ دې کې اوس موږ ورکوو دوه قسمه کلر. یو به کوو موږ اورنج به کوو. ٹھیک شو؟ اورنج شو دا مو سره، یا اورنج به ځای موږ کوو پینک او ګرین به کوو. دلته کې به کوو ریفریش. نو دا مو سره دوه کلرز راغلی مو سره. دا برابرینې پینک دی، نیم پینک شو او دا لاندینې کلر دی سوري ګرین دی. نو دا مو سره ګرین شو کو. نو دې باندې اوس مختلف پراپرټیز موږ اپلای کوو. دې ځای کې ما دا کلر ریډ کو، ریډ لونه خوند کې یا پینک مزه نه کوله. دې ته موږ راشو او دلته کې به موږ ولیکو سټارټ کې په دې ځای کې ټو لیفټ. ټیک شو؟ کاما. نو دا به اوس ریفریش کړو. دا به د لیفټ طرف ته شو او دلته کې موږ ورکړو رایټ. نو دا به شي رایټ طرف ته. ټیک شو؟ دغه شان دلته کې موږ ورکړو ټو باټم. ریفریش. دا باټم ته شو او باټم لیفټ او دې کې موږ ډیګري هم ورکولی شو. دا شو 180 ډیګري. ٹھیک شو؟ دې کې به سپیس نی. دا به د خپل 180 شو او دې ځای کې موږ 90 ورکړو. مختلف تاسو په دې باندې پراپرټۍ نه اپلای کولی شئ. مختلف کلرز تاسو په دې کولی شئ، مکس کولی شئ. ټیک شوه؟ خبل موږ سره دویم د ریډیل کا ګریډینټ. دې کې دا وګوره دا څنګه چې سرکل نه جوړېږي یو د بل د پاسه. نو دا وګوره دا باندې چې یلو کلر دی او د دې پکې ګرین دی. نو دې یو سرکل غوندې داسې جوړېږي. دا وګوره په دې کې موږ سره سرکل دی، ایلپس دی او ریپیټیشن هم پکې راځي. نو دا د پریکټیکل وګورو. دلته کې برابر شو موږ ولیکو ریډیل ګریډینټ او دې کې موږ ورکو دا کلر ریډ به ورکو او یلو به پکې ورکو. ریفریش. نو دا وګوره ریډ چې کوم دننه دی نو هغه ریډ شو کېږي او دلته کې بهر چې دی نو دا موږ سره یلو شو کېږي. دا ریډیل کلر شو. دې کې اوس موږ اپلای کوو سرکل. دې ځای کې موږ ولیکو سرکل. ریفریش. دا آلریډي سرکل دی. دې کې موږ درې کلر ورکوو. دلته کې موږ بل ورکوو کلر ګرین. دا درې کلر شو او دې کې څنګه دلته کې دې کلر پرسنټیج هم وکړو شو. لکه دا نو و چې دا 30% شو ریډ پکې او یلو پکې واچو 50% او ګرین شو دا 20%. دا موږ ریفریش کړو. نو دا د مطابق پرسنټیج هم پکې دا راځي لکه څومره تاسو ورکولی شئ. ټیک شوه؟ نو دا به واپس کوو موږ. ګرین به دلته کې ولیکو، ریفریش به کړو. بل موږ دلته کې ریپیټینګ راځي، ریپیټینګ
रिपीटिंग के मतलब कि मुंगा देता परसेंटेज को फॉर एग्जांपल येलो मुंगा वर्क को 10-15% और ग्रीन मुंगा वर्क को 10%. रिफ्रेश को दावती का रिपीटिंग द कलर पति के मिक्सचर होता है पति बने फलम डिफरेंट कलर डिफरेंट परसेंटेज वर कवले शी और पति के तासो कवल कतले शी लगदा संगा डिफरेंट कारी. नेक्स्ट मुसरा दे conic gradients jadi kita gora di center point hi aina da color da si ta vigi aw ya full percentage sumra position center pake di center hi degree work kole 0 to 360 work kole shodi kim repeating de no razi chuguru da conic gradients da wata safari da mukhtalif ti dizi kim ho yellow ta work ko 10% और ग्रीन मुंगा को 20%. रिफ्रेश करना हुआ 20% ज़्यादा शो 10 भी को और बल्कि दिल तंदे ख़त्म करूँगा. रिफ्रेश हो और लगेंगे रिपीटिंग के बाद रिपीटिंग के मुझसे सभी टेक्स्ट वाला हम मतलब के रेट को 20%. दाम येलो 10% को ग्रीन मुंगा 15% दाव दा कलर मिक्स सेंसो नो उम्मीद लागम छे पदे बता सरस दिली हुई बियाम सा मसले मा सर रब्ता कवल शई इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के मुलाकात कीगी तरह पर खपल जान ख्याल साथई दा अल्लाह पामा.